چک لرم نشته درګه زینب ته ملایب شیر کړه او هغې ته راځم، خو السلام نشته ته نه ده علیکم. راغلې. سلام. ولې نه رالم زینب؟ نه زه ټولې رالمه، صرف دا بوډخه مې یو څو ورځې نه ده راخستې. राजा राजा आसमा मोस्ट वेलकम। दाव बड़ा दा कमरा खाली दा आसमा राजा प्लेट में आगे से ले दा कमरा मुकम्मल खाली दा देखिए सो कब पीछे से पके बस खाली स्लाइड राजा مان دې राजा مان ته वेलकम दे ورنه बड़ा غوښتي. دا اسمان ښایسته، اسما ښایسته ده، बड़े که तो खबर بدرنګه ده ستا आवे پسند. तो सपोर्ट मिले क्या खबर रा बांध के ماړه سپورټ په ګولۍ ولا وای څه و؟ وای دی وای زینب تپوس دیو ک بیا وای چې بل خبره مردو کو چې ولي کینو زبا وکم کنه نو لا لیکلی نه ده کنه وکا وکا زړګه شیشو ټک وای خبرې ظالمانو ګډه شیشو ټک وکا. شکیل دوبئی میں رہتا ہے میرا بھائی شکیل دوبئی میں رہتا ہے میرا منگیتر ہے میرا منگیتر ہے میرا ہونے والا پتی ہے پتی سعودی عرب میں سعودی میں رہتا ہے سوبر سوری سعودی میں رہتا ہے میرا جانان ہے جانان در چ مزلگا ز دبئی ته در زم کی دیر شي ان شاء الله. ها الله قسم علي فلوس ده الله پاک نن دی پای دی باندې لیکل او تلا خبره کې ده ته ځان دا سړې دا کومه خبره اخا دا الله پاک نامه چې نکلې ده دا څه چی ویل پته نه سو کې دی وای اجرا دي کو سړې دي کو سو دي غلط خبره کې کو دا الله دونو احترام کو کوي کنه تراکه دې خورا وړه دا جناب ما سره ډېر راته چې زی بلاک ته پیل نه ورزو ما چې دا بس به دا ما خبرې کړي مې دا هغه مې کړو مانا دې ته مې کړو ورې زه دا ما الله څه نه پیم لیکم دي ته چې سو دا الله نوم لیکي الله هغه نامه لیکل حقیقت کې، حقیقت کې الله نامه لیکل الله نه دې پایډای کړو باندې واغه ځل سره پرېدم نه خپل لایب کې ځکه چې موږ دلته تر څنګه غاپ لګو ما ولا اول نه چانس کو الکه دا الله نوم دې په ډیپې لیکلې خبره وسمه کوم دا سړیا د نه دي افغانستان ته ملا دی پولیس اباد لاره زړګه افغانان خو ملما نه دي زړګه هغه خو ملما دی ملما هغه ته موږ ملما وایو پوه شوې؟ ها خو زمنګه په لای پونو کې زمنګه په قصو کې ملمای انا نه ها کم دی شرمېږه مه ملکه ټراک نه چې وروسته بوج وشلېږې او هغه په یو ځای چې تې بوس را خوشي شي داسې دې دا مخ ښکارې خدای دې غر کا نه کړه ته لا پسې وم شرمېږې زما جانان دي کنه څنګه جانان دي چې تم ګل نه مانا نه راکانو گیم ته وکټې درې سټریک دي ما دي کوي والا رنګ دا ګوتنګ مستنګ دا رنګ دا ګوتنګ ثانک یو توکي ته تاسو لري په پوره صبر وکړه ته دا وره راځه والله توکي ته کوه کر سره وکړه بس دې ته په شکل مې قبول دي افغانستان انسان زنده باد مننه لکه زویا خیر مالکانو شیشه ټکوي کنه مننه اسما دا دې تمه څه دې چې چل کړه کڅ ها دې توې څه دې چې چل کړه کڅ دا دې زبردست دا غلط خبره نه کوي چې مره دې دا ټول دا خپل کو بشای کې له تاریخ پکوي خالق دې پالو کوي دا سره وړو کې حالت ته ماشوم بچي دې دغه د سعودي کې ماړه مچر مې پته اند کې نه استو بال کنه نه پکې دې ها ترنجان علیکم سلام څنګه خیم افغانستان پاکستان یا لکه پاکستان او افغانستان ما په لایف کې نشته زړګه خو افغانانو ته زه ځکه لږ درانه ګورم چې دوی مړه بس تاسې ښه دي ښه انسانان دي خو چې ښه وسه چلېږي والله دومره زبردست سوړ کې دي قسم دی خو دا یو نیم زموږ د سړ نه کنځل کوي دا یو نیم د هغه سړ نه کنځل کوي بس دوی خپل منځ کې پښتانه اچولي ګنې زه په دې شینو کې ګوتې نه وم زړګه افغانستان لمې میډیو جوړه کړې پاکستان بل ورځ عمران خان چې هغه شو هغه لمې میډیو خېجولې ده افغانستان لمې میډیو خېجولې خو صحیح میډیو دا نه کوي جوړه ده نه وایم چې دا به منی او پلانې به منی او ډینګرې به منی دا خبرې نه کوم نه جنډی مینشن کوم جنډی م نه لګوم زه زما دا قانون دی زه جنډی منډی م نه لګوم. ها
صحیح خبره کوي، مګر په افغانستان نه، په پاکستان نه، زمونږ د زړه سرونه یې، زمونږ نه مسافران هم نه هغه یې. غب هغه د پاره د ته نه وایم چې دا داسې چل دی. افغانان افغانستان خلک لکه مونږ داسې زه ځان ته داسې وایم کنه لکه سړی او ټیکانه یې، لکه مطلب زه اوس لکه کور کې پوه شو صفا خبره سي. او هغو ډېر بار دي ډېر سخت وترسېدل وللزېدل، ځکه ورته زه مېلمه وایم چې دا ګنې مېلمه راغلی زما لایف په دې وجې نه مې هغه کېږي. نور خو مونږ خو الحمدلله خپل هر څه ډېر دی الله دې دا قصې کې خو دا غله چې تا ورک شو خدای دې دوی تباه کې غلو نه خلاصېږو. ها شیشه وټه کوي لا کان وټه بل ټایپ کو کوي شامي مانه نه اسه مانه ورو ته نه نه مړه دا پټه نه د سنه چېړو او ته د امام خان په ساري کې دا مردار په ساري اے شکیلا یو خبره درته کوم، دا زما مرګري و مانه ډیر په کوم شي کنه ډیر مرګري و مانه په شي پورا ما دا عمران خان او دا سیاست دا جنو ما کرم نه پېژن دل دا په دې ټیک ټاک کې خلک یو بل ته کنځل کوي نو ما ته ډیر سي زده کړل لکه ما ته ډیر پته ولګي دا د دې څه مطلب دی، د دې څه مطلب چې د شپه په پال او په نه د شپه په او د شپه په پال او په نه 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 د شپه په پال او پاکستان یاره خپل پاکستان تا پاتا تا په قسم د ته قرم کنه دلته ما سه اوسم د مرګري ناستی کنه او اوس خو طالبان دي او طالبان او ماشاءالله حکومت خدای خو بس واسي نشته ده څو غه نشته ده پوښولي نور حکومت خو حکومت د څو غلام لانه کوي افغانستان کې. بل ورځ دلته ما سه مرګري دي غنه مې ته پوښ کوه چې اوس د سیامن ده چې موبایل ده نه درې ورځې په روټ پروت يم څو کوله ته یې ګوتې نشي ورولې خو صفه خبره را باندې کوي کنه په لیډرانو کې دا اشرف غنی نه ده، دا اشرف غنی بابا و ته دوی وای دا ګوره دا ټیک ټاک لچ زرا عالم دا ما ولیدو یو دا او یو عمران خان و دا دوانه نه ده دوسړه نه مې خوښ دي کني مام دا څنګه خبره چې ته قسم ده ته خرم چاته مې اوسه پوری وټم نه ده چاوله خو دوی ته مې دا ته عمران خان په سر وټو چاوله مام دې نه کې ګوتې نه اورځه بدل تمر باندې خلک جنډې لګیدا د مولا سړی دا د پټیاي سړی دا خبره زو خن نه راکای بزدي د وجه نه زو چاته د غانه کوم خدا مانی قسم نه ته خرم کنه لکه گپ نه سیوا اشرف غنی مې والله چې اشرف غنی بابا چې وته وی پوښي د دوی مشر د پوښو د افغانستان حقیقت کې هغه د پښتو مال ډېر مزه راکای ډېر نری نری خبرې کوي پوښي صفه خبره. او د عمران خان عمران خان چې دا ډېر خلک وي د پنجابۍ د پلانې دی خو دا هم ډېرې نرې خبرې کوي د اوسه پورې ټیټه نه ده وړې او دا هم ډېرې نرې خبرې په دې مې خوښ دي. دا نور خو کله یو طرف له خاطر په پاکستان کې کنه ما د الله پاک موقع راکړې و ما به عمران خان له لازم موټ ورکو خو څه وخت مسافرانی پیسې وګټو خپل کور سنبالو خپل ذمہواري پسر کو یا سټونه وګټو دا یو سړی شکل ته ما پالو کا پالو به کم توې ده خبره وره په کړي خدا توې نه چلای نه نه وړو کې امه دې حالت دې گیفتر دې په پالو نه گیفتر پالو به کم خبره وره یا سړی چا تال ونه ما سره مانه نه کوین کوین دا ته څه ګرځي را ګرځي اوس ته ویل لایف نه یم اوس لاړې هلته زما لایف خپل هم صحیح ډنډ نه دی نه په چا را پوټ کړی بیا لږ ناسته دی پوښ دا چې کینې بیا دا غالي شي تا ته پته شته ما اوسه پورې چا ته موټ نه دی اچولی ښه اوسه پورې اوټ او زمونږ پلار دی الله ژوندی راته لري هغه هم چا ته اوسه پورې نه ورسي څوک یې مړانی نه وخواښه دا توید خراشه پالو دی کم زړګه تا به زه پالو کوم ولې به دې پالو نه کوم پوه شپې خو هغه دی دا منې چې دې پیرې مې عمران خان پسې واچول ښه هنر سړی دی صفا خبره صحیح نر سړی ته به نر وې هغه باندې چې نر سړی خو دا که یوه ده ته ووایم زړګو صفا خبره نو د دې نه مخکې ده
اشرف غني چې اشرف غني بابا به وته یو صفه خبره زمنګ د بابا په زیاده قات کې مشر سړی دی، دا چې لاړانو د پاکستانو د پیک ایډو والا ډیره بد ورځ راخستې، استاد سودس استاد سودس استاد مور استاد خور او پلانې او ډنګره، نن چې دا کم یو افغانې موږ په سکنځلې د افغانستان کس راځي او عمران خان په سکنځلې کې قسم دی دا سره باغب لکه تاسو دا کنځل وینا کړی دی مخکې کنه، دا سره باغب پسې راځي پوه شولې، ګنې والله که دا کنځل او وینا کوي موږ نه زیات د افغانستان د خلکو عمران خان خوښ دی، صفا خبره سي موږ کې به بیم غدار مدار یو دوی کې نشته، خو دا چا خبره مخکې نه تاسو دا دوی پسې مشرانو پسې کنځلې وکړلې وکړلې، نو اوس یې خو دا کوي اوس خو هغو د زړه د پاسه کوي چپ شه دی کوین، دا چاته وایي چې چپ شه مننه ته ورګه کوین را ته درته څوک نه نشته غلط کمنٹ کی باجا کا وے ڈائریکٹ کوین مانا نا ڈبل ٹائپ ہو گئی ڈبل ٹائپ ہو گئی ڈبل ٹائپ ہو گئی ڈبل ٹائپ ہو گئی شاہ بھائی مونیریٹر اشوی تو کے ما تا ولی کا باجا کڑی می نی بلاک کڑی می نی دلا بند 1233 مننا تھینک یو دغه سی باجا کا تکړه ته ته تعلیم کړه چې تو غلط کمنٹ کوي په وردان غ ډایرک کا غار تو کی 1233 ډی مننا تھینک یو جان کی پکې مننا چا کې وټه کوي خان مننا تھینک یو خان جار دې شپ خان چاته مې ویل نمبر راولېګا وې چې نه نمبر ورنه کې پوره ظالمانه سات پتی تا دې کې لاس ته تم خېلې در پښې کوم په دما په جانا چا په جواب چا ولا مثال خان ارمانی والے کوم سلام نه نه کوم دې اے زه یو کار لګیا دا وې شکل د سندل سره ملاو شوی تا خبره رښتیا ده نه موسم ملاو زړګا زد ته سر ګرولو لنه جوړ تلا پونه کړه او تلا پونه کړه او تلا پونه کړه خدای دې اوس خو کی ماته ډیر غاو کو چې پلان د ډینګ د ډیر خبره را سو کړی ساده لامبار نه رنګ کړه واتس اپ باندې نو کړه پیر وسا یو تقریبا لا سل ملټ او سو غړې دلم خو نه موسم ملاو وسا نه ما اوس پتا نشته کلی کی دا بیا را بیت نه دا کړی چې کلی کی دا الله دې باد ریار منګ تر بیت منګ سکی صفا خبر منګ تر رنګ کای ما او تر رنګ نه دا کړی ها ها نو دا خبره مکو نه صفای وې ما زه په دې نه ما صفا جنې دا روغه جنې دا ما پکې اوسه پورې غلطی نه دلی دلی صفا خبره سي هیڅ غلطی نه کړې دې ورته چولې دې دلته په انتظار یم نه دا ملاو راته نه دا زړګا زه دلته ډېر سخت ډپټی کېم زما ډپټي ډېره ګرانه ډپټي ده ډېره روغه جینۍ ده ما دا لایف نه چا با جا کړه ده مړی لایف بنه دغه کړه ده رپورټ والا کنه رپورټونه په دغه خلک راوې صرف لایف کې نه نور څه غلطه ویډیو چې دی په ایډای کې نه نشي رپورټ کولای خبره وره نه نه سلام اغه مور لا د ټیکټ واخستو نه لا نه د اوس لګ وخت بس ما سره لګ ټیم تیر کی کنه ان شاء الله بیا درځي عمرې له سید الله ویلکم په څو دی ولا وبره وکړه څومره خرچه پیرال لا مینه دی اګه 3 میاشتې پس بدرځي 2 میاشتې پس
ابله جنې خوم راغلې ده سونیا ده کچې شهر ده نه پیژنم، ما سره پالو کې نشته شي، ما مخکې پالو کلو بیا اوکې غیر ده پالو کلو. تا چې شاله کې کو کو السلام کوي علیکم اوکې سلام. چې شه لمبر را لګي کچا نمبر یې من وټ کوه داخل کو نه سمې کګې سترګې دي د اولو شان دي بڼ بڼ ګوري نمبر او دا نمبر یې خو د دې ښکارا ښکاری او ما غاړه د تمه د پټه خلک کار نه ست د دادا ته نه ښکاری. تا ته په شړا کوهلان ظالمې کوین دا لیدلې نه د مړ سړی ژوند دی کوي خبره واوره نو نو مو وایې کنه بڼ خبره واوره خبره واوره نه نه کوین تا لیدلې نه د کنه مړ سړی کې مساره والی نو هغه مړ خپس په ور سره یې ځان کې باغ مړ خپس والا کوین به وي کنه پټ مخ والا پټ اتا مخ جنا ده والا مخ نه ده خپس خدای دې غر کرے کا بوجي والا نه ده دا بلا ده کوین نامه ده تا نه ده لیدلې تو اے ته ما یو ده ګول اولی ولا ور کوین واړه ته والا کوین واتس اپ نمبر یې راکړه چې یو لا ګول اولی وته زړه ولا یو کوم ګول شي وته ولا پوسټ مارټم یې وکم ته چا پوسټ مارټم کې هم لوګ ټرمینل 1 میں آئے ټرمینل 1 الکانو شیشوټه کوي ټیکټ پی لیکا وته نا اے ځای خبره مانو سپورټ کیو کوي ته چا پورس مارټم کې پورس مارټم ده کج شه ده دې کوین له بازار پوسټ مارټم وو کم زما واتس اپ نمبر ولا ور کو زو چې کم کو کم پنیشمنت بم زو ستا کو ورځه ما ده چې ده خدای دی وو با بلا کړی دي نو دا یاره چې زه یې پالو کم زو له خپل نمبر پر کم کوین دی زو بدل چې کم کو کم ډاکټر دی کې بده کوم وو نه انده سي به وینه ستا په شان نه ده چې میر غضب ده پسې پوي ریل والے نو بیا سم ده چې پیک والے وینو بیا مال څو خوريل يم پیک ونه يم نو پیک نه ده ریال ده یاره 103 کسان ناسي والله لاس ماتي کې چې شیشه واټک ویا سپورټ وکي او ګپ کو پکره ولې تعالی ما دا شپک سټریک کوله مات کې شپاک سټریک ماړه په بلاو ل سټریکونه وړېر ماتي کې او جوړيږي والله اوه ما تری شیا وې چې کله پړلک دا کوین سوتا الک ده الک ده کچی نه ده رحیم الله مننه سید الله مننه السلام علیکم سلام جنید ده خدای دې خاکا کوین پیراش زمانه ته قراش چې څه کوم ګورم کنه ناشتا ما نام لاړه کمنټ نه ده کړه کوین ناشته یو ګل رولا رینا زما خو خینا ته زما روري دین په دنیا ماما خو خوا زاکی دا کوین چا دا چې ما سره د ټول په خاطر چې ما سره نه وای دی یو نه خو خو دا خو ما په جندل لدی خبره کې دا خو زما خاص کس دی کوم دا تا ته ګول ویشتو دا دا راغلی دا اے قسم دی را شکیلا والله چې سر سرمند نه سړی و پاسي نا خه ما ستې له ګولې په ستانه بیا قسم دی لټینګ نه کنه پاتې کیږي نه او خدای دې تبا کا ریل کې دا ریل کې دا زما خاص ملګری دا بيد نه مي او څنګه مال به چپاټه کړې خبره واه خدای دې کړې وړه بیا دې ټینګ نه بروکن سپورټ او بروکن هاي هاي مرالي غزالي ما عادل خان وعليكم السلام وعده ور سره وک پلیز خبره مې روان ده بچارا وانا دا بس تر پانے انا دا زما بس پیلے کی گا مودا کی گا مولانا میں بیخی گنگا سی ما خورالا بیا با سبا خیر اسا گپ لگو سایی دا ابو سای او ویڈیو مال نہ ہم اس نہ ہوا کوڈلنگ والا یانہ چھپا کم خان دی لو او مو کې راوایې په ټینګ کې شاتو کې راوایې په ټینګ کې یا د ما خدای په ټینګ والے مودرنګ دا غوډه را سخته دا غوړه بنه وسم دا د سترګې تورې نه کړې ګورې نه ها ها واه زه سعید نه نه ان شاء الله بیک اپ لګو سعید ها لګې وعليكم السلام او اوکې دا سعید تاسو ورسره نمبر واپس راولې ګې
اوکے اوکے، صحیح ده، صحیح ده، نمبر واپس راولې. سب نمبر څه درولې.